جو بایدن په دې ټاکنو کې د یو منځلاري سیاستوال په توګه کمپاین وکړ، تګلار کړ، واما د دورې یو پرمختللې بڼه ګڼل کېدای شي. خو د ډیموکرات ګوند د پلویانو غوښتنې بدل شوې. ډېری اوس د مالیې، روغتیا او چاپیریال په برخو کې د ژورو بدلونونو غوښتونکي دي. په منځلاري دریځ د منځلارو پلویانو ملاتړ او باور خپلولی شي، ورخ چې د ډیموکراتیک ګوند لویه برخه جوړوي. جو بایدن له نږدې درې لسیزو راهیسې د امریکا د ولسمشرۍ څوکۍ لپاره هلې ځلې کولې. دا یې ښه ځای دی چې زیری درم د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره نوماند یم. د 1988 کال کې په لومړي ځل د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره نوماند شو، خو ژر وروسته له هغې له خپلې نوماندۍ تیر شو چې وی منله خپله یوه وینا کې د بریتانیا د هغه وخت د کارګر ګوند مشر نیل کارنک الفاظ کارولي وو. ښاغلی بایدن په 2008 کال ټاکنو کې بیا نوماند شو، خو یو وار بیا له خپلې نوماندۍ تیر او د باراک اوباما له ټیم سره یو ځای شو. ښاغلی بایدن لومړی ځل په 1992 کال کې د امریکا مشرانو جرګې ته بریالی شو، خو د سیاسي ژوند پیل کې له تراژدۍ سره مخ شو. 1992 کال کې د امریکا مشرانو جرګې ته له بریا لږه موده وروسته یې په یوه ترافیکي پیښه کې میرمن او کوچنۍ لور مړه شول. دوه زامن یې هنټر او بیو سخت ټپیان، خو ژوند یې وژغورل شو. په 2015 کال کې زوی بیو د دماغو د سرطان له امله ومړ. د ګڼو شخصي تراژدیو سربیره په کلک هوډ خپلو سیاسي فعالیتونو ته د ادامې له امله جو بایدن د ګڼو امریکایانو زړونو ته لار ومونده. خو د اوږدمهالې سیاسي تجربې سربیره هم ګڼې داسې پوښتنې وي چې د بایدن حکومت به څه ډول یو حکومت وي. د کمپاین پر مهال یې ډېر کوښښ وکړ چې په لانجمنو موضوعاتو کې خپل دریځ بېطرفه وښایي.